راځو مایکروسافټ ایکسل کې خو مونږ ټیپس چې څومره وو هغه مو ویل. راځو مایکروسافټ ایکسل کې د فنکشن او د فارمولا په منځ خبره کوو. مونږ مخکې د مایکروسافټ ایکسل تعریف داسې کړی او ډیفینیشن چې مایکروسافټ ایکسل as an excellent program is used for calculation. دا یو ایکسلنٹ پروګرام دی چې استعمالیږي څه دپاره؟ محاسبې دپاره دې طرف کې مونږ استعمالوو. خو دا ډیپینډ په څه باندې کوي؟ په فنکشن باندې او په فارمولا باندې کوي. یعنی په فنکشن باندې ډیپینډ کوي او په فارمولا باندې ډیپینډ کوي. یعنی هر هغه څوک چې وایي ما ته مایکروسافټ ایکسل زده دی نو باید دته فنکشن او فارمولا باید یاد وي. ځکه دا نور کمانډونه خو اکثر د ورډ او د پاور پوینټ سره سیم یو شانتي دي. دغه فنکشن او دا فارمولا سره پکې دا پکې بدل دي. نو باید دا پکې سوي دا پکې ضروري یاد وي. ځکه زیات کار مونږ په فنکشن او په فارمولا باندې کوو دلته کې. خلا فنکشن څه ته ویل کېږي او فارمولا څه ته ویل کېږي. د دې دواړو ترمنځ فرق څه دی؟ نو اول لازم چرته what is function. فنکشن څه ته ویل کېږي؟ نو موږ د فنکشن په باره کې داسې وایو چې a collection of special characters which perform a special task is called function. یو څه سپیشل کریکټر چې کله یو ځای شي او هغه زمونږ استعمال کو د یو خاص کار دپاره دغې ته مونږ فنکشن وایو. لکه ما لیکلي سم SUM یو ځای شوی دی څه دپاره استعمالوو مونږ؟ ایډیشن جمع دپاره. مونږ لیکو کاونټ سرور الفاظ یو ځای کړي یو سپیشل کریکټرز نو هغې ته مونږ څه وایو؟ کاونټ. کاونټ وایو مطلب نمبر شمارې مونږ ته. دا شان پروډکټ د ضرب دپاره استعمالوو نو دغې ته فنکشن ویل کېږي. نو موږ د فنکشن ډیفینیشن داسې وکړو چې a collection of special character which perform a special task which is called function. یعنی یو څو سپیشل کریکټر چې کله یو ځای شي او موږ یې د یو خاص کار دپاره استعمال کړو دغې ته موږ څه وایو؟ فنکشن ورته وایو. بیا موږ سره فنکشن چې کوم دی دوه قسمه لرو. دوه قسمه فنکشن موږ لرو. یو ته انټرنل فنکشن وایي بل ته ایکسټرنل فنکشن. یو ته انټرنل فنکشن وي او بل ته ایکسټرنل فنکشن ویل کېږي. انټرنل فنکشن څه ته وایي؟ دوز فنکشن which are installed in Microsoft Excel is called internal function. انټرنل وایي داخلي ته. یعنی مطلب هغه فنکشن دي چې هغه موږ په کمپیوټر کې نه ورچوو نه په ایکسل کې ورچوو. هغه مخکې نه د مایکروسافټ کمپنۍ والا پکې څه کړي دي؟ ورچولي دي او انسټال کړي دي. دغې ته څه ویل کېږي؟ انټرنل فنکشن ویل کېږي. لکه مثال دا اوس ګوره ایکسل فارمولا ټیب ته لاړ شي تاسو دا هغه فنکشن پکې ما اچولی دي؟ نه. دا لاجیکل، دا ټیکس، دا ډیټ ان ټایم، لوکل ریفرنس، میتھمیټکس دغه ټول پکې څه دي؟ دا مایکروسافټ کمپنۍ والا ور اچولی دي. نو دغه ته څه ویلی کېږي؟ انټرنل فنکشن. بل ته ویلی کېږي ایکسټرنل فنکشن. ایکسټرنل وایي بهرني ته. یعنی those function which are come from another source like internet, macro, VBA. مطلب دا دی چې دا په مایکروسافټ ایکسل کې خپل نه وي دا پکې مونږ وراچو. خو په کومه طریقې پکې وراچو؟ یا به د انټرنیټ ډاونلوډوو یا به د میکرو لار نه ویکرو یا به د VBA لار نه څه کوو مونږ جوړو او په هغې باندې مونږ کار کوو. صحیح شو؟ دا به وروسته مونږ وایو چې دا څنګه جوړېږي، د ایکسټرنل VBA کې څنګه جوړېږي، انټرنیټ ته څنګه ډاونلوډېږي، هغه ټول طریقې به ته ښیم. خو دا مونږ سره دوه قسمونه لري. یو ته انټرنل بل ته ایکسټرنل. انټرنل مین داخلي او ایکسټرنل مین بهرني. صحیح شو؟ او انټرنل مطلب دا چې مایکروسافټ کمپنۍ ایکسل کې خپلې وي او ایکسټرنل مونږ پکې وراچو. بل مونږ سره د فنکشنز مختلف ټایپ دي. دا 12 قسمه ټایپس مونږ په څه کې لرو؟ په ایکسل کې لرو. دا ایکسل کې څه دي؟ دا پکې مخکې نه اچول شوي دي. ټیکس فنکشن پکې دي، لاجیکل دي پکې، فاینانس دی پکې، میتھمیټکس دی، ډیټابیس دی، ډیټ ان ټایم دی، انفارمیشن دی، کیوب دی، انجینیرینګ، لوک اپ ان ریفرنس، سټیټسټیکل او کیپیبلیټي. د هر یو ځان ته کې دي چې په داخل کې نور مختلف فنکشنز دي. دا خو ګروپونو نمونه دي. مطلب لکه موږ وایو مایکروسافټ افیس کې ورډ دی، ایکسل دی، ایکسس دی، پاور پوینټ دی، آوټلوک دی. دا شان ټیکس کې خپل دي، لاجیکل کې خپل فنکشنز دي، فاینانس کې خپل دي، میتھمیټکس کې خپل دي، ډیټابیس کې خپل دي، ډیټ ان ټایم کې خپل دي، انفارمیشن کې خپل دي. تاسو مختلف فنکشنز پکې تاسو ورسته وګورئ. دی لکه زه راغلم ایکسل ته، دا فاینانس ته راشه، په فاینانس برخه کې څومره فنکشن دي؟ دومره دي. دغه شان دي لاجیکل ته لاړ شه، لاجیکل کې دومره دي.
ټیکس تلاشه ټیکس کې دومره دي ډیټ ان ټایم تلاشه ډیټ ان ټایم کې دومره دي لوک اپ اینڈ ریفرنس تلاشه دومره پکې دي موږ سره میتھمیټکس ریاضي فنکشن پکې دومره دي دغه مور فنکشنز تلاشه سټیټسټیکل دا دي موږ سره دا شت انجینیرینګ تلاشه دا دي موږ سره کیو تلاشه دا دي موږ سره انفارمیشن اینڈ کیپیبلیټي ویب پکې ستاسو ما ویب نه دی لیکل دا دي دیار لزدانې دي موږ سره ویب پکې مان ویل کېږي خا فنکشن خو مو پیژندل بیا وروسته 1 by 1 په دې باندې خبرې کوو وروسته خو اوس راځو فارمولا ته چې فارمولا څه ته ویل کېږي فنکشن خو مو پیژند نو اوس راځو فارمولا ته وایي فارمولا are used to perform a specific task but formula will be provide a user مطلب دا دی چې دا فنکشن هم یو خاص سپیشل کریکټر وو چې یو خاص کار لپاره به استعمالوي خو دا چې شا مایکروسافټ کمپنی والا اډ کړیو او دا فارمولا چې کوم دی دا یو خاص کار لپاره استعمالیږي خو پرووایډ کوي به څوک یوزر یعنی موږ خپل جوړو یعنی دا په ایکسل کې نه موجود دا په کې څه کوم موږ جوړو لکه ځلې کوم مساوي 2 جمع 2 مساويږي څلور سره دا شین 2 ضرب 2 تقسیم د شی وکړو موږ لکه مثال دلته مالک لیکي سل دلته مالک لیکي 2 شل زم از ایکوال ټو سم جمع کا دا دوه انتخاب کړه دا اوس یو فنکشن شو څه شو فنکشن شو اوس مساوي دا یو سل جمع کا دی یو سره یاد شي مساوي سل جمع دا اوس فارمولا شو دا څه ما په لاس باندې وکړ ځینې د فنکشن دي چې د اصلي چې هغه د پر فنکشن نشته دی لکه موږ وایو جمع منفي ضرب تقسیم جمع د پارشتا منفي د پاره نشته منفي او فارمولا کې اوس ضرب د پارشتا تقسیم د پاره نشته تقسیم مطلب خپل کې اوس لکه موږ نشو کولی ایکوال ټو ماینس نشو کولای شي ماینس ها دا سي ماینس اوس نشته دا کار وکړي خو چې کله موږ فارمولې خط نه کړې د دې لپاره خپل فارموله موږ په ایکسل خپل جوړو چې خپل هم جوړه کې به ماینس جوړو که تقسیم پښتو کې ورکار سره ورکولای شي صحیح ده خو په کوډینګ کې پښتو نه مدل کیږي خمد پښتو نه مطلب چې انګلیش والا پښتو ځکه مطلب تقسیم دسي خیم او سم موږ خپل جوړو نو دا موږ سره دا یوزر خپل جوړي بلکې دا وخت چې ما څنګه کار یو کس ته تاسو کې چې آیا د فنکشن او د فارمولا ترمنځ فرق څه دی صحیح نو دا غي ډیفرنٹ مال ته لیکلي دي دا فنکشن دی او دا فارمولا ده اول وګوره start with equal فنکشن چې شروع کیږي په مساوي باندې به شروع کیږي او چې فارمولا هم شروع کیږي هغه هم په مساوي باندې شروع کیږي دا فرق نه دی اوس په دوه سیم دي مثال یعنی که فنکشن شروع کوي هغه به مساوي او که فارمولا شروع کوي هم مساوي یو کس ته تاسو کې چې آیا بغیر د مساوي تاسو کولای شئ چې په ایکسل کې محاسبه وکړئ کولای شئ څه کولای شئ بغیر د مساوي نه هم کولای شئ تاسو کې په محاسبه وکړئ لکه ځکه کوم چې سل جمع 200 څنګه انټر کوم دا خپل جمع شي باید هم کولای شي څنګه کیږي فایل ऑप्शन ته راځي هغه نه پس پر ایڈوانس باندې بکلیک کی د ایڈوانس نه پس بلا د خط برکت شي کی دا چیک به آن کې شانتي او هغه نه پس ودا اوکے کی بس سل جمع شل سمو کړه لاړ مغه یو چیک مې پرې خو options advance and this one okay cell and مساوي بکیو نه ځلې کوم چې اتیا جمع شل سل یعنی مساوي خو زنه هم په خپل جمع کیږي وجه څه د وجه دا چې ما په آپشنز کې په ایڈوانس کې دغه چیک می آن کړی دا لاندې چیک می آن کړی دا چې لاندې چیک به آن کړی اوکے کې بس بغیر د مساوي نام کولای شي ها دا لاندې په قدم کوي اوس تاسو یو کس ته پوښتنه کوي چې آیا صحیح شو موږ د مساوي په ځای بل څه شی استعمالولای شو کنه شو به باز موږ فنکشن کار کوي کنه کی کوي به کار زه منفي سم ور کار کوي کنه کې لیست را خلاص کړ زه مساوي ګورخه مساوي سم چې دا لیست راتلو لیست ته پوښتنه زما فارموله سم روانه ده
که زه به کې یو غلط ولیکم لیست ورکېږي نو مطلب زما فارموله غلطه شوه نو ګوره لیست راغلی که نه دی راغلی فارموله اوس فلحال زما صحیح روانه ده خو زه لیکم ګوره ماینس سم کار کوي که نه کوي مساوي او دغه اټ د رایټ کار کوي که نه کوي نو داسې مختلف ساينس موږ هم استعمالولی شو نو بیا ولې موږ مساوي استعمالو یو کس تانه تپوس وکړي دا مساوي په دې خاطر موږ استعمالو چې موږ له جواب غلط رانه کړي نه مثبت طرف ته راکړي نه منفي طرف ته راکړي صحیح شو نو چې بر جواب به صحیح راشي ګوره زه ته لیکم منفي سل جمع 200 انټر کا جواب به صحیح راځي خو منفي کې وې راځي دا موږ ته څه کې راځي به موږ ته به غلط راځي چې کله تاسو داسې کولای شئ جمع سم خو همیشه پر جواب کته نیگیټیو راځي ستاسو نیگیټیو کوي بنه مثبت کې جواب درکې نو په دې خاطر باندې موږ مساوي استعمالو چې زموږ جواب سره شي صحیح راشي منفي ذکر نه استعمالو چې کله زموږ جواب پازیټیو راځي او موږ منفي باندې فارموله شروع کړي نو زموږ وا پازیټیو بس کې راځي بیا منفي کې راځي که چېرته موږ پلس استعمال وکړو دا اکشن پلس او به فارموله ولګو که چېرته زموږ په جواب په نیگیټیو کې راځي دا موږ سره کې بیا پازیټیو براله راکې بیا نو په دې خاطر باندې موږ مساوي استعمالوو صحیح ده او که چېرته یو کس نه تاسو کې چې آیا په مایکروسافټ ایکسل کې بغیر د مساوي نه تاسو کولای شئ چې به حساب وکړي ها کیږي ما خو طریقه ته خو د کنه فایل آپشنز ایڈوانس او دا غینه پس به اخر طرف ته دا چیک به ختم کی ترانزیشن فارمولا انټری دا چیک به ان ساتي یو خدا خبره وا دویم د function has unique name but formula do not have any name مطلب دا چې دا فنکشن ځان ته یو خاص نوم لري او فارمولا ځان ته یو نوم نه لري لکه مثال زلته مالی کړی دي کنه زم مساوي خو شو لیکوس سم دا سم یو خاص نوم دی کنه دی یو نوم ولور کوم کنه لکه ما زولي کوم چې زر پروډکټ نو تولیکو نو زه چې کوم سم نو یو نوم شو کنه شو او اوس ګوري هغه ته فارموله ته مساوي دا یو سل پلس دا یو سل دی کې څه نوم شته هیڅ نوم نشته نو مطلب دا چې فنکشن ځان ته یو خاص نوم لري او فارموله څه کوي نوم نه لري روسته ویل نوم نه لري دا پینټیم 1 کمپیوټر دی سم انټر بٹن څه حوال شوی دا روسته خبر شوی نوم نه لري یو ښه بل موږ سره لیمټ او انلیمیټډ فنکشن چې خاص یو لیمټ لري او فارمولا یو لیمټ نه لري مثال څنګه لیمټ لري او لیمټ نه لري زه یو فنکشن کاروم از ایکوال ټو لوک اپ مثال دا لوک اپ کې ګوره یو دوا درې خبرونه زه دا نه اخلي دا درې خبرې به دې ته کې لکه مثال زه ته یو خبر مې دا شو د من تاسو ته پويږي بیا ها دا شو بل دا شو نور ورکوه کنه سي نه بس هر څور کې د غلط ایرر به ورکوي ځکه د خپل لیمټ معلوم دی دا درې شرطونه د غواړي درې شرطونه خو نه مانی ځکه لیمټ معلوم شوی دی او فارموله کې څه حساب دی مساوي دا یو سل پلس دا یو سل پلس دا یو پلس دا بس ورکوونو چې سړي په زړه ما ونه ورکوه ځبسي نو مطلب دا یو خاص لیمټ نه لري کله چې تاسو په فنکشن باندې کار کوئ دغه ټول ټیپ غوندې ویني داسې دې په تر باندې بځي چې د تصور هغه کار به کوي چې دنه واوختي بس کار ختم کار به فارموله نه کوي صحیح شو نو مطلب دا څه دا یو خاص لیمټ لري او فنکشن فارموله څه کوي لیمټ نه لري موږ سره بل فنکشن چې کوم دی سٹارټ اینڈ اینډ وذ بریکټ یعنی چې کلم شروع کیږي او چې کلم ختميږي په څه باندې بریکټ باندې do not need any brackets فارموله سره ضرورت بریکټ ته نه لري لکه څنګه ځلې کوم مساوي کار خو شو سم یونیک نیم ولرو به مې بریکټ شروع کو شروع نشو دا غي نه پس موته ازونه انتخاب کړل داسي او بریکټ مې به ته بند کړ سي او انټر مې سٹارټ بریکټ او اینډ بریکټ اوس ګوره مساوي دس یو سل پلس دا یو سل انټر کا جواب خو سم راغی خو دې کې څه شته بریکټس مست نشته نو دا بل یو د فارمولا ترمنځ بل څه فرق نه بل چې یو بل غاټ فرق چې کوم دی په د ام اس ایکسل دغه چې دا فنکشن دا سٹور شي وي نه په ایکسل کې پراته وي او فارمولا پکې نه وي فارمولا پکې مونږ ورچو دا موږ څه شو د ترمنځ فرقونه شو نو دا هغه مایکروسافټ ایکسل کې د فنکشن باره کې مونږ خبرې وکړلې صحیح ده نو سبا نه شروع کوو فنکشنز د ګروپونو نه به شروع کوو